په خوب کې وینم د اورو سره څنګ کې راځي په خوب کې وینم د اورو سره څنګ کې راځي یا کلیواله لیونۍ په نوي رنګ کې راځي صاحبه پښتون یې ماسټر په دماکه کې مړ یم صاحبه پښتون یې ماسټر په دماکه کې مړ یم تاسو چې مړی تاسو له مرګ په پالن کې راځي صاحبه پښتون یې ماسټر په دماکه کې مړ یم تاسو چې مړی تاسو له مرګ په پالن کې راځي منیر ویلي جنګ د سپو کار دی منم یې خو منیر ویلي جنګ د سپو کار دی منم یې خو دا څوک چې سترګې جنګوي دا مو په جنګ کې راځي او زوړ کلان چې نور د وینو که وکړه امن غواړو نور د وینو که وکړه امن غواړو په دې خړه پړه ځمکه امن غواړو د لاهور په رڼاګانو خفه نه یو د لاهور په رڼاګانو خفه نه یو د بولان تر اټکه امن غواړو زه د سولې اجتماع دله درکړې حاجه صاحب زه د سولې اجتماع دله درکړې جنګ ځان ته واده که امن غواړو او ای واګداره ته زموږه چغې ناوري ای واګداره ته زموږه چغې ناوري چغې مرستې تر فلکه امن غواړو او د پښتون وینې تر کومه به تویېږي د پښتون وینې تر کومه به تویېږي منظور زده کوئ بابکه امن غواړو او د پښتون وینې تر کومه به تویېږي منظور زده کوئ بابکه امن غواړو ښه بلا مې دې پوه کړې عثمانه ښه بلا مې دې پوه کړې عثمانه د باروتو د ټوپکه امن غواړو ژوندون په اور کې مې تېرېږي یار مې په قدر نه پوهېږي په یارۍ زوړ سړی ځوانېږي زه د دله په یارۍ ځوانه زړی شوم چې ستا د بنګړي وادو په اعتبار کې ناست یم ستا د بنګړي وادو په اعتبار کې ناست یم لکه د سیند د وچېدو په انتظار کې ناست مننه ستا د بنګړي وادو په اعتبار کې ناست یم لکه د سیند د وچېدو په انتظار کې ناست یم وطن آزاد ګڼم او ورځ د ازادۍ نمانځم وطن آزاد ګڼم او ورځ د ازادۍ نمانځم خپل حق له جنګ کوم او یا ورله قطار کې ناست یم مننه وطن آزاد ګڼم او ورځ د ازادۍ نمانځم خپل حق له جنګ کوم او یا ورله قطار کې ناست یم دا بې ضمیره بې احساسه حکمران وایي چې دا بې ضمیره بې احساسه حکمران وایي چې وطن دې خرڅ شي خو چې زه په اقتدار کې ناست یم مننه جی دا بې ضمیره بې احساسه حکمران وایي چې وطن دې خرڅ شي خو چې زه په اقتدار کې ناست یم او ستا د راتلو زیری که چرته هم په ما وشو نو ستا د راتلو زیری که چرته هم په ما وشو نو یا خو به مړ یمه او یا به درته لار کې ناست یم مننه اجازه باندې یو دوه شعرونه دي چې زه مقیمم زندگی به رانه تلله زه مقیمم زندگی به رانه تلله لکه خوب هسې چټي به رانه تلله په دنیا پسې مې دومره ځان ظاهرو د خپل جسم شتمني به رانه تلله په دنیا پسې مې دومره ځان ظاهرو د خپل جسم شتمني به رانه تلله که ځواني وه هم د ژوند ملګرې نه وه چې مستي وه هم مستي به رانه تلله او غزل ته راځمه چې د افسوس او د ارمانه سړی مړ کي د افسوس او د ارمانه سړی مړ کي مرګ د خپل عمر د شانه سړی مړ کي په درک د هغه خلکو ګرځنده وي په محل کې د باچا نه سړی مړ کي په درک د هغه خلکو ګرځنده وي په محل کې د باچا نه سړی مړ کي په دارو او په درملو باندې نشي په نیټه چې د پخوا نه سړی مړ کي او د نن زیارې د سبا د جوړولو د نن زیارې د سبا د جوړولو څه ناڅاپه د بېګانه سړی مړ کي څه وختونه وي چې تن په روح تازه وي څه وختونه وي چې تن په روح تازه وي څه وختونه غلامانه سړی مړ کي ډېره مننه